ما نوم رازق شاله د لنډي کوتل خیبر ایجن سی اوسیدون کیم او دا ګاډ ولایم مونږ ته ډیر غړ تکلیف ده د چمن په دغځای کې د پرلات جوړ شوی دا حکومت لا پکور دی چې غوري غوري د چمن ول خلکو مطالبات چې صحیح هغه دی ومني او مونږ ته به حد تکلیف ده د ملانزه د افداسه د اوبو د مړې د ارڅ زموږ سره چې کوم پی سی وی ډوډې مړې ارڅ ختم شول اوس ډیر غړ تکلیف ده یخ خنین زیاته شوی دا نوم جواد د لنډی کوتل سره تعلق ساتو خیبر سره نن موږ شلم ورځ دلته ولاړ یو د هیڅ پته نه لګی چې لاره به کله خلاصیږي څه پیسې وي څه هغه مو خوړلې اوس د پیسې هم نشته موږ ته ډېر غټ تکلیف ده یخ نیم د ګاډو نه مطلب بیټری او دومره کیږي حکومت ته موږ دا خواسته چې دا کومه پرلت ناست ده ورسره ښه په طریقه باندې حل کړي چې موږ ته یو لاره ووځي چې موږ لاړ شو کراچۍ ته کور کې هم پیسې غواړي اکبر خان ډرایور خبره کوم نن شلمه ورځ د سلار بنده د موږ ته په یوه خوا باندې وروره انکام نشته چې موږ ګاډیانې وباسو وروره موږ اریان په ځان نیسو به اریان په ګاډیو یو اریان موږ په خپلو ځانو یو سیبایي موږ سوچ هم وکړو اوس موږ په کې هېڅ ګناه نشته خالي ګاډیانې په ولاړو باندې هېڅ نه ده جوړه زما نوم نور محمد دی د پشنه سره راغلی یم پر شل تاریخ هلته درولي یو ور د شل تاریخ سره لاره بنده ده وګوره نه د اوبو بندوبست ستا نه یو چشم ستا وګوره موږ د حکومت سره دا خواست چې لیغړان سره وګوره خبر مطالبه حل کړي موږ ایله کړي نه یوه ورځ نه دوې دي نه درې دي هرتال به یوه وو دوې به درې به وګوره په ګاډیان باندې کښت بسیا دي په خلکو باندې وګوره په خلکو پورونه باندې دي موږ اریان چې وکړو څه چم یوه ورځ نه درنه دوې دي نه پنځه دي نه لس دي زما نوم چې دی حاجي محمد شاه دی ساری په خلاص دغه موږ دلته کډی راوړي دي ورور د بارډر د خواسه واپس موږ د راواو شو دا چمن له اوس می تقریبا 22 درو شو ورځې کیږي ورور خبرو د ګاډیان ولا د ډرایوران سره د ګور سره د خواران سره پیسې خلاص وي خرچه اوس نسته وسره اوس موږ دا مطالبه ده چې موږ ورور جان د پرلت والا الهکې چې موږ لاړ خپل کوروله چې د دې خو ولاړو بیا به ان شاء الله دا خو کډی نه راوړو دا یو واري سوسیلا کې نجیب الله دی کم ټیم چې دا لاره بنده شوې ده موږ دلته ولاړ یو وروره نه د یو ډوډۍ ترتیب شته نه یو د اوداسو اوبه شته نه یو د چشنګو اوبه شته نو دلته وروره پر موږ ژمی رالی د دغه ګاډیانې د کښتو ګاډیانې دي موږ د خلکو سره دا خواست کوو چې موږ ته لار راکړي زموږ د ډوډۍ اوداسه اوبه ترتیب مرتب اوبه برابرې کړي نو وروره دلته شی نشته وروره هغه کمې خرچې چې مو راخیستې وې خرچې مو ګرده خلاص ولې ما نوم غوسلا دی د لغړی تی جنرال سکریټری چې اوس موږ د روډ الهکو زموږ مطالبه نور به سوځ دیږي زموږ د انیت چې موږ کو ژکم بند کو موږ دوه نور خدمونه مو خرتالو نه وکړو او تی به دلته نه پستنګ سو شل ورځې مکیږي موږ دوه پنځه شپې کیږي د لی ناشتو شپې ورځې تیرو موږ د پستنګ نسته زموږ د غنسته د ډریور دیم دا سوځ نه وي چې زبا بیا پر خپل شناخت کارت اوړم ته به پاسپورت جوړه ستاده پاره ولا کدغه بیا تایلک پاسپورت جوړی نو موږ روان ته خواس کوچورو خپل ځای دی